کس خان ولاړ او دغه موږ پښتنه کوو چې په چار باکې کم لوشیډینګ چې سلور ګنټي وو او هغه په ځای باندې دوه اته ګنټي او لس ګنټي لوشیډینګ کوو هغه لوشیډینګ پسې د چار باک کم کسان چې تلو هغه وي زیاته کړه وس بیا هغه زوړ حال دی بلکې داغې نه بدتر دی د دولس او څوارلس ګنټو پورې لوشیډینګ کیږي آیا د دې په هکله باندې ریاست خان تاسو وایي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زه ستا ډېر شکریا ادا کوم اولنۍ خبره دا ده چې چارباغ بې موره بې پلاره دی بې موره بې پلاره دا چې د سیاسي دلته ډېر الی ځلې پکې روانې دي د هرې پارټۍ خاص کر د مسلم لیګ نن سبا چې امیر مقام صاحب دی ټیک ته د چارباغ سره ډېر ښه کړي او ډېر د ګیس دا مسلې ډېرې مسلې موږ له حل کړي دي خو زه د ستا د دې میډیا په وساطت ویم چې مهرباني وکړه امیر مقام صاحب زمونږ سره په نورو تحصیلونو کې دوه دوه ګینټې لوډ شیډنګ دی او زمونږ د چارباغ چې دی وو اته اته ګینټې لوډ شیډنګ دی زه د چارباغ د مسلم لیګ د مشرانو ته ویم چې مهرباني وکړئ موږ به درسره یو چې کم ځي در تګي که اسلام آباد دی که کم ځي دی موږ به درسره تاوانونه وکړو خو د دې خبرې موږ له حل وباسئ د چارباغ زمونږ د مسلم لیګ چې کم دلته مشران دي زه هغو ته ویم یو سوال ورته کوم چې مهرباني وکړئ موږ د دې عذابه دمه کړئ ځکه چې موږ که روډ بند کړو یا نورې مسلې وکړو نو دغه خبرې حل نه دی خو زه امیر مقام صاحب ته یو سوال کوم چې مهرباني وکړه ته په مرکز کې ناستې ستا په خوله کار کېږي موږ د چارباغ د دې لوډ شیډنګ د عذابه ځکه دمه کړه ځکه چې ګرمي را روانه ده او ګرمي دم جون جولای میاشت ده خلکو ته دومره تکلیف دی په کور کې مریضان دي او ماشومان خلکو ته بهتر څه تکلیف دی د اوبو مسایل دي دویمه خبره زمونږه د چارباغ د سپو ده چې په چارباغ کې کوسه په کوسه سپي دي بېګا دا د سپي لیونې شوي وو اته نه ماشومان دولس ماشومان هغه دغه دې خوړلي دي موږ نن راغلي یو ټي ایم ای صاحب چارباغ ټي ایم ای ته راغلي وو د هغو سره دوایي نشته نو چې دوایي نشته نو د دې به څه دي حل خو زه یم دا دی زه په خپله ویمه چې مهرباني وکړئ ولې یې د چارباغ خلکه ټوپکې د سره دي هېڅ چا نه مه یېرېږي که څه مسله وه زما سر لیې ټوپکې د سره دي دا سپي دي په دې کوڅو کې ولې ولې چې ټي ایم ای زموږ دا حل دی ټي ایم ای سره یو روپۍ نشته نو چې فنډونه نشته نو بیا خو پکار دا دی چې دا ټي ایم ای چارباغ بند شي ځکه چې د منګوري سره به یو دونه خامخا ډي سي کمیشنر هلته ناست دی نو دونه به وي چې په موږ خو بلک څه ناڅه ورېږي که نه بیګا چې ما کله د ایس ای سیب سره د ټي او آر سیب سره او د سن الله سره خبرې وکړې هغوی ویل چې یاره دوایي شته خو باران دی که مونږ په باران کې اوس ور واچوو نو د شپې نه سپي ته پته لګي او نه موږ په لیونۍ سپی دی هغه خو منډه وهي موږ په هغې پسې نشو ګرځېدی نو آیا د دې سپي چې کوم دي تاسو وویل چې یاره دا هېڅ کې خو په دې کې عالمي طرف نه ده سخته پابندي ده چې سپي به مړه کوئ نه دا به نسې دې له به علاج کوئ بیا به پرېږدئ په دې هکله تاسو وایي نو موږ خو دا وایو ټیک ده چې د عالمي طرف نه ده او د چیف جسټس یا د چا طرف نه بې بندیز دی خو چې دا د خلک خوري او د خلکو لکه وس نه کیږي او باقي د ټي ایم ای شته او دوایانې یې دو سره دوه ته اوس موږ وایي دوه چې دوایانې نشته نو چې دوایانې نشته نو موږ به څه کوو موږ به یې ولو خامخا هغوی وایي چې یاره بېګا انجکشن یې نه وي او هغه انجکشن یې چې کله نه وي نو بېګا خو په منګوره کې نه وي او په چارباغ انجکشن پیدا شوي چې یاره کسان نه ولي بالکل انجکشن شته اوس تازه خبر دا دی چې ناظم صاحب ته میسج وشو کال وته وشو چې یاره دیارلس انجکشن یې نور یې رالي که څه کسان یې نو راولي چې موږ دا د تحصیل چرمین صاحب سره هم ناست وو د هغوی میټینګ وو د خپلو چرمینانو ایس سي چارباغ هم وو هغوی موږ ته ده وویلې چې موږ استنې راوړي دي باقي د پخکته هسپتال کې پرتې دي کم ماشومان چاته لکه څوکې خوړلي که دغه شوي نو مهرباني دي کوي روغ په اسپیټال کې ستنې شته خو دغه مې یو حل دی ټیک ته خو دویمه خبره دا ده چې زموږ د دې ټي ایم ای نه بیا فایده څه ده فایده دې څه ده چې روغه دونه سټاف پکې ناست دی او تنخواګانې او دا دي او د دو سره د عوامو دپاره څه ریلیف نشته نو دې نه خو دا ښه ده دا خو موږ له جي ډاکټر ایدر د چارباغ تحصیل هم کړی دی ورسره تاڼم وه ورسره د ټي ایم ای هم وه دا خو دا هغه وخت نه دا چلیږي نن زما د چارباغ سیټ لیټونه بند دي د هغې بل شاټ دی دا د وابي والا دي اټ ټیم تارونه کټ کوي او موږ نهړه شین کو د هغې بل نه ورکړی کیږي نو موږ څو ګرو دي موږ هم د عوام تنګ شوي نو دا ټي ایم ای والا خو په دې دکان باندې ټیکس هم نو آیا دا بل په کانر چې دی ورکی نو دا خو ته اوس موږ هم ویلي چې مهرباني وکړي کنه شي کولی دا دفتر ختم کړي موږ له خو منګوره ښه ده خامخا ډي سي کمیشنر ناست دي دونه به چې په موږ خو بسنه سره ورېږي کنه او د دې تاسو مې میټینګونو د دې نه فائدہ سره چې موږ روزانه راځو میټینګونه کوو عمل په یو خبره نه کیږي نو موږ برپور امیر مقام صاحب توایو یو سوال وته کو چې مهرباني وکړه ته په مرکز کې ناسي د چارباغ سره د ډیر خکړی دي د ګیس مسلې نورې د بجلی خودزه د چارباغ دی مشرانو ته بیا مې یو سوال کوم د مسلم لیگ چې مهرباني وکړي موږ د سره ولاړ یو که په موږ تاوان نه ولې که څه کوئ موږ د سره کو او موږ له بجلۍ نه مسله حل کړي ځکه چې په نورو علاقو کې دوه دوه ګنټې دا درې درې او زما په چارباغ کې نه او دس دس ګنټې لوډ شیډنګ دي خلک په عذاب کې مبتلا دي نو دا زموږ سره یو مهرباني وکړه.